السلام علیکم یوزل بیا تاسو ټولو ته تاسو خپل چینل پرایم کیریر کوچنګ اکیډمي پراتګ باندې خوش آمدید. مونږ الریډي ډسکشن مونږ شروع کړو. مونږ چې کوم زمونږ د اس اس سی 2023 د کلاس 9 پیپر و هغه باندې مونږ خبره کوله. تاسو ویډیو لیکچر نمبر 1 کتلې ده. راځو ویډیو لیکچر نمبر 2 ته مونږ به را رسیدلی یو. تقریبا کوېشن نمبر سویم ته را رسیدلی یارانو. کوېشن نمبر 6 ته کوېشن نمبر 6 چې کومه ده باندې ډسکس کوو. راځو ډایرکټ د ویډیو د پیپر اړخ ته ټیک شو. اچھا جی کوېشن نمبر 6 دې کې تاسو ته وایي چې ډیفرنشیټ بټوین سټیټیک اینډ ډاینامیک ایکویلیبریم. دوه رنګ ایکویلیبریم تاسو ویلي دي ټیک شو کنه. اول تاسو ایکویلیبریم پیژندلی دی. دغه نه پس بیا تاسو دوه قسمه ایکویلیبریمز ویلي دي، یو سټیټیک ایکویلیبریم او بل ډاینامیک ایکویلیبریم. او تاسو څنګه خبره کړې وه چې اکویلیبریم تاسو څنګه ډیفاین کړو چې یارانو اکویلیبریم په دې کې به یو باډي چې کومه ده یا به په سټیټیک حالت کې او یا به داسې دا به په یونیفارم موشن سره وي. او ما تاسو یاد ما سټریکټلی ریسټریکټ کړی وای چې یار اکسلریشن په دې کې زیرو چې کله اکویلیبریم کنډیشن راشي نو په دې کې به اکسلریشن نه، تاسو به اکسلریشن زیرو کنسیډر کوئ. اوکې نو اوس دوه رنګه اکویلیبریم دی، یو سټیټیک اکویلیبریم دی، بل چې کوم دی ډاینامیک اکویلیبریم دی. چې کوم شی په موشن کې تاسو وایي ډاینامیک اکویلیبریم. خبره باندې پوه شئ کنه. اوس سټیټیک اکویلیبریم څه ته وایي؟ ګورئ سټیټیک اکویلیبریم چې کوم دی یارانو دې ته وایي کنه چې که چېرته په یو جسم باندې ډېر فورسز یا ډېر ټارکونه ایکشن کوي، دا ایکټ کوي، ایگزرټ کیږي، خو د دې باوجود د باډي په کوم حالت کې په ریسټ حالت کې ټیک شو کنه. باډي په کوم حالت کې په ریسټ حالت کې. لکه لیټ سپوز ما سره آسان اگزامپل دا چې دا ما سره یو ټیبل دی او د دې لپاره داسې شی پروت دی، دا بک پروت دی. نو که دلته وګورئ د دې بک چې کومه ویټ دی ډبلیو از ایکول ټو ایم جی دا ټورډز د ارث، او د دې ټیبل د سرفیس د وجه نه چې کومه نارمل فورس دی دا په دې باندې بره طرف ته لګي، نو دا دواړه فورس بل څه کوي کینسل کوي. ټیک شو چې کینسل کوي نو ریزلټنټ چې کومه موشن دی یا ریزلټنټ کومه سټیټ دی د باډي د کومه حالت کې دا په ریسټ کې دی، ځکه چې په دې باندې زیات فورسونه څه کېږي عامله کېږي. ټیک شو نو دا اصل کې دی ته وایي سټیټیک ایکویلیبریم. نو سټیټیک ایکویلیبریم به تاسو څنګه ډیفاین کړی چې هغه ایکویلیبریم چې په دې کې یو جسم باندې ډېر زیات فورسونه ایکټ کوي یا ډېر زیات ټارکونه ایکټ کوي، خو د دې باوجود دا باډي په کومه حالت کې په ریسټ حالت کې، نو دې ته څه وایي؟ ته وایي سټیټیک ایکویلیبریم. اوکې بل پاتې شوه د ډاینامیک ایکویلیبریم خبره. نو ډاینامیک ایکویلیبریم کې به په یو باډي باندې زیات فورسونه یا څو ټارکونه به په دې باندې ایکټ کوي، خو د دې باوجود دا باډي به په خپل یونیفارم موشن سره دا څه کوي، دا به حرکت کوي، دا به یونیفارم موشن سره څه کوي، دا به روانوي. خبره باندې پوه شوې که نه. لکه دلته وګورئ چې دې باندې به څو فورسونه ایکټ کوي، سمیشن آف مینی فورسز از ویل ایز مینی ټارکس دا به څه کېږي، دا به اپلای کېږي، خو د دې باوجود چې کومه دا باډي به په کومه سټیټ کې دا په یونیفارم موشن سره څه کوي، دا به خپل موشن مینټین ساتي. او د دې بیسټ ایگزامپل ما تاسو ته هلته ښودلی و چې کومه چې پیراټروپرز دي که نه، پیراټروپرز دا کومه چې لکه لیټ سپوز نوجوانان د پلین نه رادانګي، نو دا پیراټروپرز چې کله خپله دا چترۍ کولاو کړي، پیراشوټ کولاو کړي، ټیک شو، نو دا بالکل په یونیفارم موشن سره دا ټورډز کومه اړخ ته را رواني، ټورډز ارث سایډ ته چې کومه دا را رواني، نو پیراټروپر شو. او دغه شان چې کومه تاسو یو ډیسک راوالی سی ډي چې څه ته وایي کمپیکټ ډیسک وکړئ سی ډي، او دا په سی ډي رام کې کېدی، نو چې سی ډي رام کې دا تاسو کېدی دا په یونیفارم موشن سره څه کېږي، دا به روټیټ کېږي. خبر باندې پوه شوئ که نه. دې مطلب دا شو چې په سټیټیک ایکویلیبریم کې به په یو باډي په کوم حالت کې دا به په ریسټ کې. خبره باندې پوه شو. که پاتې شوه ډاینامیک ایکویلیبریم خبره، نو دا به بیا په کومه حالت کې، دا به بیا په یونیفارم موشن کې څه کې به یونیفارم موشن کې به بیا حالانکه فورسونه به پې لګي، ټارکونه به پې لګي. لکه دې باندې څه لګي، ټارک لګي، ټیک شو که نه، او دې باندې څه لګي، دې باندې د ایگزامپل باندې فورس لګي. یاد وساتئ چې ټارک د وجې نه سرکولر موشن نه رایز کېږي او فورس د وجې نه لینیر موشن چې کومه ده څه کېږي، دا رایز کېږي. ټیک شو. نو دې چې کومه انسر و تاسو سره پکار و چې تاسو لیکلی وی چې سټیټیک ایکویلیبریم ځان سره دا ولیکئ، when a body is at rest under the action of several forces acting together or several torques acting together on the body, so this type of equilibrium is called static equilibrium. وشو
بل چې کوم ډاینامیک ایکولیبریم دی دا ولیکئ شابه چې املا پخه شي. The body is moving with uniform velocity under the action of several forces or several torques acting on it, but the body maintains its uniform velocity. It's called dynamic equilibrium. Thank you. Next question, question number 7. Define hydroelectric generation. Describe the process of hydroelectric generation. हाइड्रो मतलब څه شی یارانو؟ हाइड्रो मतलब د واټر ټیک شو کنه، د اوبو د وجې نه چې کوم بجلی پیدا کیږي هغه ته تاسو هایډرو الکتریک جنریشن اف الکتریسيټي ویلی شي. اوس د دې طریقه کار سره پروسس باندې چې کومه دی باندې بزان پوه چې په کومه طریقه باندې موږ دا څه کوو دا پیدا کوو. نو پروسس لازمي دی، نو پروسس باندې به خبره کوو. ټیک شو. د هایډرو الکتریک جنریشن راځو یارانو. په هایډرو الکتریک جنریشن کې تاسو دا خبرې کړې وې چې د دې په مدد سره موږ بجلی څنګه پیدا کوو. نو په دې کې اولنې استعمال موږ څه کوو؟ د اوبو استعمال کوو، د واټر استعمال کوو. ټیک شو. بیا چې موږ د واټر موږ سټور کوو، ټیک شو کنه، سټور کوو، خبر باندې پوه شئ کنه، په یو ټینک کې دا موږ سټور کوو. ولې سټور کوو؟ چې د دې کومه پوټنشل انرژي دا ټیک شو کنه دا څه شي دا هاي شي، پوټنشل انرژي هاي شي. او دا پوټنشل انرژي به موږ څه ته کنورټ کوو؟ دا موږ کنورټ کوو کاینټیک انرژي ته. او د کاینټیک انرژي د وجې نه چې کومه دلته ټرباین چې کومه څه کېږي دا روټیټ کېږي. چې ټرباین روټیټ کېږي نو څه پیدا کېږي؟ دا الکتریسيټي پیدا کېږي. د دې جنرال اگزامپل چې کومه زه تاسو له دلته داسې در کومه چې لیټ سپوز ما سره په دې ځای کې دا چې کومه یو ټینک دی. اوکې، ټینکی دا ټینکی ټیک شو کنه، ټینکی دا. او دلته دې ټینکی ته ما سره ولا د دې ځای نه راغلی ده، خیال دی کنه، دې ځای نه لکه مین سین چې کومه دلته بهیږي په دې ځای کې داسې، په دې ځای کې داسې نه بهیږي. ټیک شو کنه. او د دې سین ته ما دا ولا تړلې ده او د دې نه ما سره اوسې دي اوبه مې راوستې دي، اوبه دا را روانې دي. ټیک شو. او دلته په دې ټینکی کې دا څه کېږي؟ دا سټور کېږي. څه کېږي؟ دا سټور شي. ټینکی بالکل څه شي دا فل شي. چې ټینکی فل شي نو په دې کې اوس ما دې له هایټ ورکړی دی. وګورئ دلته مې ورته داسې پیپ لګولی دی. ټیک شو کنه. او دلته مې له څه ورکړی دی؟ هایټ ورکړی دی، هایټ. ټیک شو. اوس هایټ مې له څنګه ورکړی دی؟ ولې مې ورکړی دی؟ راځو په دې باندې خبره کوو. که چېرته دا ځمکه ده که نه، دلته ما په دې ځای کې ورته ما سب سټیشن جوړ کړی دی. وګورئ ټرباین مې ورته لګولی دی. ټیک شو که نه، ټرباین مې ورته لګولی دی. او دا چې کومه دی دا ګریډ دی. ټیک شو. کوټنۍ مې ورته څه کړې ده؟ دا مې ورته جوړه کړې ده، پي ټي م اړولی دی. نو یاد وساتئ چې دلته د دې هایټ د وجې نه، څه شي د وجې نه؟ هایټ د وجې نه په دې کې ګریویټیشنل پوټنشل انرژي چې کومه ده څه شی ده؟ های ده. ګریویټیشنل پوټنشل انرژي څه شی ده؟ های ده. چې ګریویټیشنل پوټنشل انرژي یعنې دا برابر ده د ایم جی ایچ. ټیک شو. نو که د دې هایټ نه زه اوس دا اوبه ښکته را پرېږدم داسې که نه، داسې دا را رواني، نو دا به څه ته بدلېږي؟ دا به کاینټیک انرژي ته بدلېږي. نو دا اوبه به اوس څه کوي؟ دا به په دې کې تیز رفتارۍ سره ښکته راځي داسې. ټیک شو که نه، داسې به راځي. او چې راځي نو دلته به دا ټرباین څه کېږي؟ دا به روټیټ کېږي. څه کېږي؟ روټیټ کېږي. او چې روټیټ کېږي نو څه شی به پیدا کېږي؟ دلته چې کم بلب کوم کنیکشن موږ د دې نه اخیستی دی نو دلته به دا څه کېږي؟ الکتریسيټي به پیدا کېږي. څه به پیدا کېږي؟ الکتریسيټي به پروډیوس کېږي. نو اصل کې په دې ځای کې مونږ دې ته وایي هایډرو الکتریک جنریشن، چې څنګه مونږ پوټنشل انرژي او بیا مونږ کاینټیک انرژي او دلته چې کومه دا روټیټ کېږي نو مطلب روټیشنل کاینټیک انرژي تاسو دې ته ویلی شئ. او دلته چې کومه مونږ څه ته کنورټ کړو؟ الکتریکل انرژي ته دا مونږ کنورټ کړو. نو په دې طریقه باندې تاسو هایډرو الکتریک جنریشن چې کوم مینی پلانټس دي یا تاسو داسې ویلی شئ چې کومه سمالر ریزروایرز دي د هغې په مدد سره تاسو بجلی پیدا کولی شئ چې د کمې خرچه هم دومره نه ده او ایزیلی د دې پروډکشن څه شی دی دا پاسبل دی. اوکې. اچھا بل چې کومه کوېشن تاسو سره درکړی دی کوېشن نمبر 8. ا مین پولز ا بلاک with a force of 300 نیوټن. فورس یې تاسو سره درکړی څومره دی؟ 300 نیوټن دی. تر 50 میټر ایسې تاسو سره درکړی دی ډسټینس 50 میټر. ټایم یې تاسو سره درکړی 60 سیکنډ. فایند د پاور څه معلوم کا؟ پاور معلوم کا. نو راځو د ډیټا اول کلیکټ کوو. صحیح ده. اچھا جی. سو فورس از آلسو given to you 300 نیوٹن. ڈسٹینس is also given to you 50 نیوٹن. ٹائم is also given to you 60 سیکنڈ. اینڈ پاور چې کومه ده معلوم کر لیں. اوکې. سو پاور چې کله معلوم کر لیں نو داسې به وکړئ چې سلوشن له به راشئ. پاور تاسو پیژنئ چې ورک ډن پر یونټ ټایم دی
او چې دلته ما سره ورک نه دی کیونه کنه w د f ډاٹ s برابر دی ډیوایډډ بای ټایم. اوس کله تاسو سوچ وکئ فورس ګیون s ګیون ټایم ګیون نو درز روز پوټینګ وکئ او کیلکولیټر کې په خپل ښه p is equal to فورس څومره دی تاسو سره 300 نیوټن دی کنه ټیک شو 300 نیوټن ټیک شو 300 پټ کئ ډیسټنس تاسو سره څومره ده 60 میټر ده نه 50 میټر ده ټیک شو 50 میټر ده او ټایم تاسو سره 60 سیکنډ ده اوکې دا نو د څه وکړي چې 3 5 15 نو د دې نه براشي 15000 ډیوایډډ بای 60 صفر صفر سره کینسل 1500 ډیوایډډ بای 6 راغی ټیک شو نو 1500 په 6 باندې تقسیم کړئ او چې سره راځي ولیکئ ټیک شو چې سره راځي هغه ولیکئ او یونټ سره سوا چوي او واټ ځکه پاور یونټ څه ده واټ د سیمپل د کیلکولیشن ډن شو صحیح ده ان شاء الله باقي کوم درې کوېشن پاتې دي دا په بل ویډیو لیکچر کې مونږه ډیسکس کوو تاسو زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور پریس کړئ چې په ټیم باندې کوم نیو اپډیټس دي تاسو ته میلاویږي ځکه چې اوس د مونږ ټایم دی زه به ورته مونځ کوم او که نه پس به تاسو له 3 نمبر ویډیو لیکچر تیار کوم اوکې